وخه په کې ګرو د حقیقت زموږ پښتنو کې ډیر دي سيدي چې روجه صرف دی ته وي چې خوراک مکوه او څښاک مکوه او خزي ته منیج دی کېګه نور کنزلی کوه جګړی کوه پیلم ګوره سندری اوره دروغ وایه دوکی کوه دړاکی کوه هر څه کوه خو خوراک مکوه او څښاک مکوه او خزي ته منیج دی کېم دا کوم چې روجه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله ته ورته روجه ضرورت نشته نو دریم حکمت په کې ده دی چې دا زړه خالی شي خالی دا الله سوچ او فکر تا او ذکر تا هغه په دې طریقې سره چې کله انسان د خوراک ډیر کی کنه نو د دې سره په انسان کې غفلت پیدا کی سستی به کی راځي عبادت نه بس بیا شاتش نو د روجه دې لپاره فرش و چې زمنګ د میده خالی شي لگا نو چې میده خالی شي نو زړه به د غفلت نه را بیدار شي نو د الله طرف ته بری توجه پیدا شي سلورم حکمت په دې کې دا دی چې موږ د الله د نعمتونو قدر وپیژنو څنګه د الله د نعمتونو قدر دې خلک کوم شتي چې هغوی ته د خوراک نه میلاوي نو چې د هغوی به څه حال نو ته به بیا د دې نعمت شکر ادا کړي پته تا ته ولګېده چې د سهر نه د ماښامه پورې ځان بندول د یو څو ګنټې د خوراک او څښاک نه څومره ګران کار دی نو هغه خلک چې ورته بالکل نه میلاویږي د خوراک او څښاک نو تا ته به د نعمت قدر پیدا شي پنځم حکمت دا دی چې د غریبانانو احساس به راته وشي د هغوی سره به مرسته وکړي لکه حدیث کې راځي که نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر غني انسان و اجود الناس او بیا د پیغمبر سخاوت به په رمضان کې خډیر شو ولی ځکه چې انسان ته په رمضان کې د غریب هغه احساس وشي چې یاره دا موږ یو څو ګنټې ګوره صبر نشو کولی دغه غریبانو به څه حال شپږم حکمت دا دی چې د نفس د سختو تیرولو سره عادت شي د نفس د سختو تیرولو سره عادت شي ځکه چې دا خو د الله نعمتونه دي کله یو کله کله نه کله به تا ته خوراک لیټ کېږي کله به څښاک کله به ته نه میلاوي نو چې دا نفس عادت شي دې سره بل چې تا ته اندازه ولګي چې زه به د خپل نفس څنګه کنټرولومه التمرن على ضبط النفس دي سي وته موږ په عربي کې ویلی شو التمرن على ضبط النفس یعنی پریکټیس کول د دې خبرې چې زه به د خپل نفس څنګه کنټرولوم ته په روجه کې خپل نفس کنټرول کړی دی کنه د خوراک نه دې کنټرول کړی د څښاک نه دې کنټرول کړی د عورت تشهود نه دې کنټرول کړی نو دا یو قسم پریکټیس روان دی تمرون دی وم حکمت به کې دا دی چې دې نفس کې دنه عجزي پیدا شي او تکبر ته ختم شي وجه داره دا خو واضح خبره ده اکثر د متکبرین چې دا مالداري کې غریبان دي مالداري دا ډیر خوراکونه او قسمه قسم نعمتونه چې سړي سره یي او د ښځو نه شهوتونه پوره کوي نو دا اکثر په سړي کې لویي پیدا کوي لویي متکبر شي یعنی تو ته خوراک کی دی کنه خوراکونه ډیر دي او ته خمه زیده لکه مړه لکه داسې دا سره وړي چې تکبر به وکړي او غزار به کی او یو شو بل شي نو دا روجه د دې لپاره ده چې په دې نفس کې د ناجزي پیدا شي عجزي چې زه ګورې الله ته محتاج یم په هر وخت کې که دا رب په ما باندې دا خوراک بند کړي نو ما به څه حالي عجزي به د پکې پیدا شي ځکه هغه یو خلیفه عالم ته ووي ماته نصیحت وکړه سلف وکړې یو عالم ته یو خلیفه ووي باچه ووي ماته نصیحت وکړه خو سم نصیحت راته وکړه نو هغه ورته ووي که ته سم تږی شي او ګیلاس اوبو ته دې ضرورت وي او نه میلاویږي نو ته به څه وکړې ویي دا نیمه باچهیي به پسې ورکړم ځان لوې نو هغه ورته بیا ووي که دا اوبه بیا ستا د بدن نه نه وځي نو بیا به ورسره څه کوې ویي دا نیمه باچهیي به نور هم چې دا اوبه د بدن نه وځي بیا نو هغه ورته په دغه باچهیي به څه کوې چې د یو ګیلاس اوبه مقابله نشي کولی ګوره د الله نعمت بیا به چای سي شي ګیلاس اوبه چېرته نه میلاویږي ته به چې هر څه ورکړي خو دا به را پیدا کړي نو بیا صرف بدن ته دننه کول نه دي بدن نه بیا وتم دي نو که نه وځي هغه بیا ځان له مثلا نو په دې روجو سره په نفس کې څه پیدا شي عجزي پیدا شي څو حکمت و اتم حکمت دا دی د دې سره دا رګونه لږ تنګ شي تنګ نو څه فایده وشو نه شیطان په دې رګونو کې دننه ګرځي حدیث کې دي که نه په صحیح بخاري کې هم دی په صحیح مسلم کې هم دی ان شیطان یجري من ابن آدم مجرى الدم شیطان د انسان په بدن کې پاک زینو کې ګرځي په کوم زینو کې چې وینه ګرځي نو ته چې خوراک او څښاک بند کې نو دا رګونه څه شي دا تنګ شي چې تنګ شي نو په شیطان باندې لارې تنګ شي نو دا هغه د وسوسو نه به بچ شي او شهوتونو نه او د دې قسمه خبرونو نه بچ شي ځکه خو ګوره د حدیث هم په صحیح بخاري صحیح مسلم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځوانانو ته څه نصیحت کړی وایي واده وکړئ که طاقت هم وي او که طاقت هم نه وي نو بیا روجې ونیسئ ولې ځکه چې روجې ونیو سره شهوت کمیږي د شهوت څنګه کم شي ځکه چې هلته رګونه تنګ شي نو په شیطان باندې لارې تنګې شي نهم حکمت اخرنۍ به دا ذکر کړو چې دې کې بدني فایدې دي دې کې بدني فایدې دي تاسو دا پته شته چې اوس انګریزانو او غیر مسلمو ډاکترانو خپلو خلکو ته دا نصیحت کړی دی وایي کم سي کم اپته یا
سورجو کې یو رز د سوخ نه سوخ ته پوری روجه نیسی او زمون شریعت مونږ ته سره پاس سوار له سو کال مخ کې لی پپت کې دو روجه نیسی په میش کې درې نیسی د رمضان د میش ته روجه نیسی ځکه چې دې میدې ته آرام ملو شي سکون ته ملو شي او دا د تجربې خبره ده او تاسو ټول ته معلومه چې کله انسان روجه ونیسی کنه نو په دغه ورځې د بدن چې د چست چست وجدان چې میدې ته لږ سکون ملو شي او سکون ولی نن سبا کم ځکه ورکوي او سهار چې راپاسي دا مشینري سټارټ شي او دا شپن وهي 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 او د شپې نو معده غریبه به خرابیږي نه چې په مخه په هغې کار روان دی او هر شی ورته ورولي او خراب شي نو کوم سړی چې روجې نیسي د ده معده به را په دې روجو نیږي ما تاسو وایي چې غیر مسلم اوس دا طریقه راوویسته چې هغوی هم ځان له په یو څو ورځو کې وخت خاص کړی روجې پکې نیسي د دې دپاره چې دا بدن نو په دې باندې به اکتفا وکړو اګر که حکمتونه نور هم دي.